د ولسی جرګې نماندان دي د کلتوري او ټولنیزو ارزښتونو په پام کې نیولو سره خپله ټاکنیزه مبارزه مخته یوسي. دغه څرګندونې لغمان ولی محمد اسیم ننګ له لغمان ولایت څخه ولسی جرګې ته نماندانو سره په یوې مشورتي ناسته کې وکړې. په دغه ناسته کې د لغمان ولی سربیره امنیه قمندان مل پاسوال عبدالروف اوروزګانی، د ملي امنیت رئیس برید جنرال محمد حسن شهید زوی، د لومړۍ پلې لوا قمندان ډګروال محمد یوسف نیازی، د هماهنګۍ قمندان ډګروال محمد عمر شینواری، د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس نورالدین فطرت، د ټاکنو د شکایاتو کمیسون رئیس محمد یوسف امین، د ولایت د دفتر رئیس فرید احمد مرزک، د بشري سرچینو رئیس سرحدي ځواک، او له لغمان ولایت څخه د ولسی جرګې ته یو شمیر نوماندانو او د دوی استازو ګډون کړی و. د لغمان ولی ښاغلي محمد اسیب ننګ په خپلو لارښوونکو ویناوو کې لومړی د ولایتي ادارې له لوري په دغه ولایت کې د ولسی جرګې ټاکنو ته د هر اړخیز چمتووالي په اړه معلومات ورکړل. نوموړي وویل چې په مرکز ولسوالۍ کې د ولسی جرګې ټاکنو ته د امنیت، رسیدګۍ او بېطرفۍ اصل ته په کتو د ولایتي ادارې په لارښوونه چمتووالی نیول شوی او دوی باوري دي چې دغه پروسه به په ښه ډول ترسره شي. ښاغلي ننګ له نوماندانو غوښتنه وکړه چې تر اوسه د دغه ولایت نوماندانو په خپلو منځونو کې سالمې ټاکنیزې سیالۍ کړي او له دې وروسته دې هم د ټاکنو تر ورځې او د پایلو تر اعلان پورې قانون په نظر کې ونیسي. ولی محمد اسیب ننګ زیاته کړه چې د ټاکنو د شفافیت تضمین او ښه ترسراوي لپاره به د ټاکنو په ورځ د رسیدګۍ، بېطرفۍ او قوي دریز درلودلو په خاطر د سوق او ادارې مراکز فعال کړي چې په مرکز کې والی او په ولسوالیو کې به یې ولسوالان مشري کوي. ورپسې د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس نورالدین فطرت د ټاکنو په تخنیکي اړخ خبرې وکړې او د دغه کمیسون له لورې مراکزو ته د رایې پاڼو او نورو اړینو وسایلو د انتقال سربیره د شفافیت په اړه هم معلومات وړاندې کړل. نوموړي ټولو نوماندانو ته په خطاب کې وویل چې په اوسنیو ټاکنو کې قوانین سخت شوي او که چېرته په هر نوماند باندې د تطبیق وړ وي نو له لسته د لرې کېدو سربیره عدلي او قضایي ارګانونو ته د معرفي کېدو مسایل هم پکې نغښتي دي. ښاغلي فطرت وویل چې د ټاکنو ورځې لپاره د مامورینو په توګه تر اوسه په مرکز او ولسوالیو کې تر 50% پورې ښوونکي استخدام کړي او دغه لړۍ یې په چټکۍ سره روانه ده. د لغمان ولایت د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رئیس د معلوماتو په اساس د شفافیت لپاره به دا ځل د بایومیټریک سیستم سربیره د هر محل د استعمال شوو رایو شمیره د اسنادو په ډول په شپږو ورقو کې بېلابېلو ادرسونو ته ورکړي. د ټاکنو کمیسیون مشر له ټولو نوماندانو غوښتنه وکړه چې د ټاکنو پروسې ښه ترسره وي او د شفافیت د تضمین په موخه د رایې اچونو په مرکزونو کې له دغه کمیسیون سره همکاري وکړي. د لغمان ولایت امنیه قمندان مل پاسوال عبدالروف اوروزګانی د نوماندانو د دوی د ټاکنیزو مبارزو او د ټاکنو ورځې ته د بشپړ امنیتي چمتووالي په اړه معلومات او ډاډ ورکړ. نوموړي وویل افغان ځواکونو په بې پرې ډول د ټاکنو لپاره امنیت نیولی او په دغه برخه کې به په ټولو هغو کسانو قانون پلی کړي چې د درغلۍ هڅه کوي او یا له شواهدو سره ونیول شي. لغمان ولایت کې د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون رئیس محمد یوسف امین په خپل وار سره راغلو نوماندانو ته د ټاکنیزو سرغړاوي په اړه معلومات ورکړل او ترینې غوښتنه وکړه چې قانون ته د احترام ولري. نوموړي وویل تر اوسه ورسره کوم نوماند رسمي شکایت نه دی ثبت کړی خو که چیرته ورته ورسیږي نو قانوني رسیدګي به ورته وکړي. په وروستیو کې ولسی جرګې ته د لغمان ولایت څخه نوماندانو خپل وړاندیزونه او پوښتنې د ټاکنو کمیسیون او شکایاتو د کمیسیون له مشر سره شریکې او د هغوی له لورې ورته ځوابونه ورکړل شول.